اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو، زه یم نور سید سیکرټري او ما سره رضا محمد رضا صاحب دی او د سنو ملک آباد اوسیدونکي یو. نو زمونږ دلته یو خوږ دوست اسرار پیترت صاحب د شهیدي اوسیدونکی دی. نو موږ د هغې ځای ته پروګرام جوړ کړو چې یاره مینوالو ته زمونږ مینوالو ته یو څو شعرونه خوندور وړاندې کړي او تاسو ته مزه والی. نو اسرار پیترت صاحب تاسو ته خواست کوم یو څو شعرونه زمونږ د مینوالو ته ډالۍ کوي. ډېره مننه سیکرټري صاحب او رضا محمد صاحب. زه خپلو مینوالو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم او زمونږ دا پروګرام خاص د مینوالو لپاره دی. نو دوی راغلي دي، ما ویل زه بس یو دوی راته وویلې چې څه شعرونه راته ووایي. نو دا یو نظم دی د نازولي بچي. اکثر رانیږي نازولې بچې، اکثر رانیږي نازولې بچې، مور پلار په ناز باندې پاللې بچې، او لارو کوڅو کې ماشومان جوړوي، لارو کوڅو کې ماشومان جوړوي، مور په سر باندې جنګونه کوي، او اسکول ته نځي هم جماعت ته نځي، اسکول ته نځي هم جماعت ته نځي، اسکول ته نځي هم جماعت ته نځي، د رڼاګانو د سوغات ته نځي، او دغه د نازه نازولې بچې، مور پلار په ناز باندې پاللې بچې، بیا یې هیڅو کې سارولې نشي، بیا خو د ټول عمر جنګونه کوي، چې هم د ډب هم د ادب ووځي، چې هم له ډب هم د ادب ووځي، نیازبین د چرسو په نشو سر شي، او هم په نشو په تماشو سر شي، خپې ابلې خپې او سرببرې ګرځي، لکه په شان د لیونو ښکاري، او چې د مور پلار مینه د حده بار شي، چې د مور پلار مینه د حده بار شي، پلار ورته زوی ښکاري زوی پلار شي، او د مور د غېږه مدرسه شي، چاته د مور مینه بلا جوړه شي. ډېره مننه. او دا راته ووایه ګناه د چا ده، دا راته ووایه ګناه د چا ده، دا راته ووایه ګناه د چا ده، دای د مور او که د پلار ګناه ده. او اوس ګوره حال د نازولي بچي، اوس ګوره حال د نازولي بچي، لاس یې خور کړی په بازار کې ګرځي، په سوال پوډرو له پیسې غواړي. اوس ګوره حال د نازولي بچي، لاس یې خور کړی په بازار کې ګرځي، په سوال پوډرو له پیسې غواړي. دا شو انجام د نازولي بچي. او لور چې نیازبینه شي نو چارې وکړي، لور چې نیازبینه شي نو چارې وکړي، لور چې نیازبینه شي نو چارې وکړي، او زوی چې نیازبین شي حال به دغه وي تل. او زه هرې مور او هر یو پلار ته وایم، زه هرې مور او هر یو پلار ته وایم، زه هر یو مور او هر یو پلار ته وایم، خپلو بچو سره په خپل ځای مینه، خو مینه داسې حد ته مه رسوئ، مینه داسې حد ته مه رسوئ، مه رسوئ چې په دې مینه تې غلاګر جوړ کړئ، یا نشیان تې سراسر جوړ کړئ، او قلم کتاب باندې ژوند ښکلی کړئ، قلم کتاب باندې ژوند ښکلی کړئ، قلم کتاب باندې ژوند ښکلی کړئ، په تربیت کردار بلن ښکلی کړئ، په تربیت کردار بلن ښکلی کړئ. مننه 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 ډېره. پیترت صاحب چې تاسو ته یو خوندور نظم د نازولي بچي پیش کړ.